حکیم الامت حضرت مولانا اشرف علي تانوي صاحب رحمه الله یو واقعه را نقل کړې ده د حجاج بن یوسف متعلق. فرمایي چې حجاج بن یوسف ډیر لوی ظالم انسانو. دنیا کې داسې څوک مشکل وي چې د ظلم نه به خبر نه وي، لیکن فرمایي چې د دومره ظلمونو او ستمونو باوجود د معمول بداو چې د به روزانه د شپې 300 رکعات نفل منځ کوو. دا واقعه چې ما واوریدله ما وکتله زه ډېر زیات حیران شوم. ما په موږ خپل منظومره لوی پیټې شي دومره رابنه دروند شي چې خبرې مه کوه، لیکن دې ظالم د دومره ظلمونو د دومره د الله د نافرمانیو باوجود د به روزانه د شپې هره شپه به د 300 رکعات نفل منځ کوو. او معمول به وای دا و چې لږ به ورباندې سخته راله وای ویل به چې یا الله ما وبخې ما په داسې حالت کې مړ کې چې زه دې بخلم. او دا دعا به وای همیش کوله چې یا الله خلک خو ټول وای چې حجاج بن یوسف ډیر لوی ظالم دی، ډیر لوی ظالم او جابر انسان دی، دا به بالکل نه بخې، لیکن یا الله زما ته دا امید دی چې ته ما بخې په داسې حال کې ما مړ کې په داسې حالت کې چې زه دې بخلم. چې کله وفات کېدو په دغه وخت کې یو کس ورته رالو، هغه ورنه تپوس کوي چې ای حجاجه د الله نه دې څه امید دی؟ تا خو ډېر لوی ظلمونه کړي دي، ډېر مسلمانان ډېر بې ګناه انسانان دې قتل کړي دي، الله نه دې څه امید دی؟ وای دی ورته وایي چې ما به الله بخي. دومره پکه یقین و د الله نه داسې امید وکنه چې هیڅ خبره پکې نه کېده، وایي چې الله پاک ما بخي. بعد کې دا قصه چې حسن بصري رحمه الله ته وکړه، نو حسن بصري رحمه الله وایي وخاندل، ویل چې دا حجاج ډیر چالاک انسان دی، خدای پاک ته وایي چې ما به جنت ته بوزي ما به بخي. خو به هر کیف مزید فرمایي وایي چې کله حجاج بن یوسف وفات شو دنیا نه لاړو، سو وخت بعد یو کس په خوب کې وکتو. هغه کس ورته وایي چې ای حجاجه تا خو ډیر لوی ظلمونه کړي، ډیر بې ګناه انسانان دې قتل کړي، الله پاک د سره څه معامله وکړه؟ وای حجاج بن یوسف ورته وایي چې د هر انسان په بدل کې یو ځل قتل کړل شوی یم. خو د یو صحابي سعید بن جبیر رضی الله عنه د په وجه باندې د په باره کې 70 پیری یعنی 80 پیری ز قتل کړل شوی. وای د کس وی چې ما ورته ویل چې اوس د خدای نه سو امید دی، اوس خو وفات، اوس خو دنیا نه تله، هغه دنیا غ حالت دی وکتل، اوس د خدای نه سو امید دی. وای دا ورته وایي چې زما د خدای نه اوس هم هغه امید دی کم چې دنیا کې و. وایي چې کم امید؟ وایي چې ما به الله بخي. د دې دومره هر څه باوجود وایي دوی چې ما به الله پاک بخي. تانوي صاحب رحمه الله فرمایي چې دا په دنیا کې د دنیاوالو مخې ته یو مبغوز یو مردود انسانو، دومره زیات قتلونه کړي چې د حد د شمار نه زیات، لیکن د دې مبغوز او مردود انسان د خدای نه داسې امید دی چې هیڅ خبره پکې نشي کېدی. فرمایي چې د الله پاک نه داسې پکه یقین او پکه امید و د الله رب العزت نه چې الله به ما بخي. فرمایي چې ډیر لوی جبو والا، ډیر لوی تسبیح والا چې 24 غنټې شپه او ورځ تسبیح په لاس کې او الله الله کوي، وایي چې د هغه خلکو هم د الله نه داسې پر زور امید نه و، داسې پخته یقین او امید نه و څومره چې د حجاج بن یوسف. نو حیران شي د هغه خلکو د معمولاتو ته، د هغه خلکو د ورځې به د دوی څه معمولاتو او د شپې به څه معمولاتو، د ورځې به څه کول او د شپې په یک تنها کې به خدای پاک ته څه کول، خدای پاک ته به کومې سوالونه زارۍ کولې. ګوره چې یو انسان مسلمانی او په زړه کې د الله یری، هغه د الله نه د امید ساتي چې الله پاک ما بخي، ولو که هغه د لوی ګناهګاري، هغه د لوی ګناهونه کوي. مونږ تاسو ته هم پکار دی چې الله رب العزت نه داسې پوخ امید وساتو او داسې کارونه وکړو چې هغه د دې سبب وګرځي چې الله پاک مونږ تاسو وبخي. د رمضان میاشت ده، هر یو عمل
دا په څو چنده باندې دی. نفل الله رب العزت فرض ته رسي، فرض الله رب العزت په اویا درته بدلی. نو مسلمانه دا خو زمونږ استاد دپاره یو ډیر د کمال او د کار میاشت ده. پکار ده چې 24 غنټې شپه او ورځ الله رب العزت ته سر په سجده شو او الله رب العزت نه وغواړو چې الله مو وبخي.